أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون أي مؤمنان تاسی زما او د خپل دشمنانو سره دوستی مکوي تاسی د دوی سره د دوستی اظهار کوي حال دا چې دوی تاسو ترا غلی حق دین نمنی په الله جل جلاله باندې د ایمان راوړلو په وجه د الله رسول او تاسی مؤمنان د خپل کورونو څخه وباسي کچیر تاسی زما د رضا او زما په لاره کې د جهاد لپاره راوتلی یاست نو بیا ولی کافرانو ته د مسلمانانو رازونه په پټه سره رسوئ زه خو ستاسو په پټ او ښکار عمل پوهیږم که ستاسو څخه هر چا دغسې وکړل هغه د سمې لارې څخه وتلی دی که چیرې هغوی په تاسو باندې غالب سي نو ستاسو سره به دشمني پیل کړي په ژبه او لاسونو به تاسو ته تکلیف درکوي او غواړي به چې تاسې کافران سئ اے گرانو مسلمانانو دا اللہ جل جلالہ او دا مؤمنانو دا دشمنانو سر دوستی کونکی او دا مسلمانانو پٹ رازونا او پٹ زائونا شوونکی دا کافرانو دا کامیابی لپارش پاورد خدمت کونکی کافرانو تا دا مسلمانانو دا بی عزتی اسباب برابر اونکی عالم اسلام او بالخصوص دا پاکستان دا مسلمانانو عزت کرامت او حریت او تشخص ختم اونکی په ښه او بد نه پوهیدونکی سرټ امباسادر پرویز مشرف دی د هغه وخت نه د بش د خوشحالولو لپاره د هغه په وړاندې د سجدې کولو تکل کړی و چې د فوزي حکومت د راتلو نه بعد بش د نه منلو اعلان ورته کړی و او هر قسمه بندیزونه یې ورباندې لګولي و د سپتامبر د 11مې ورځې د واقعې نه بعد بوش د خپل ضرورت په اساس د افغانستان اسلامي امارت خلاف د پاکستان خاوره د استعمالولو او د مسلمانانو خلاف د اپریشن کولو او د هغوی گرفتارولو او بیا امریکې ته حواله کولو په شرط پرویز ته د توبې او قبولیت د دروازې د خلاصولو وعده ورکړه نو جواباً پرویز د بوش په وړاندې د لا مقبولیت لپاره صرف د اسلامي امارت خلاف د کاروایی وعده نه بلکې د دې ټولو حکمونو تر څنګ د اسلامي مدرسو سکولونو او کالجونو یونیورسټیو او نورو تعلیمي مراکزو د نصاب د تغییر او تبدیل او د اسلامي موادو د ایستلو او د هغه علما او دانشمندانو د ختمولو قتلولو او گرفتارولو وعده هم ورکړه چې د بوش د فکر او پروګرام سره مخالفت وکړي نو په دې شکل د پاکستان اسلامي جمهوریت لخوا وکالتاً د الله جل جلاله او د هغه د رسول او مؤمنانو سره د دشمنۍ د عیسایانو او یهودیانو سره د دوستۍ غټه شهادتنامه یا سند ترلاسه کړو پرویز د الله جل جلاله او د مؤمنانو سره د دشمنۍ د یهودیانو او عیسایانو سره د دوستۍ د ثبوت لپاره د پاکستان قبایلي سیمو ته مخه کړه
د قبائلی مسلمانانو په سیمه کې بالخصوص د جنوبی وزیرستان په علاقه کې د افغانستان اسلامي امارت د سقوط نه بعد مسلسل اپریشنونه روان دي. سرکش طاغوت پرویز مشرف د دې ځای د مسلمانانو څخه د اسلام دین غیرت او پښتو رواجونو خلاف د خلقو څخه دا غواړي چې د عیسایانو او یهودیانو په ګټه د مسلمانانو خلاف کاروایی وکړي او د پرویزی قافلې سره یو سي. پاکستان کې د عیسایانو اعلی قمندان پرویز مشرف د خپل بادار بوش په حکم په دې علاقه کښې په لسګونو واره عملیاتونه وکړل چې په هر عملیات کې د قبایلي مسلمانانو او مجاهدینو په لاس په سلګونو فوجیان مردار شول او د پاکستان قیادت د غلط حکم په وجه دنیا او آخرت تباه او برباد شو. د سرکې خیل انګوره ډې او وانه اپریشن کښې بې حسابه پاکستانی فوجیانو د دنیا او آخرت د تباه کیدو نه بعد یو قبایلي مشر په هغه وخت کښې داسې ویلي وو که د میږ واس ورسېد دغه پاکستانو میږ د یوې زارې زارې پښتنه کي میږ دا حکومت داسې چې دا ظلم ده وکړه دغه بدل میږ د تونه وخلي انشاءالله زر کې ده چې میږ د تونه سم بدل وخلي آینده د بوره د بیا که داس غلطي وکړل چې دعوت یې کړله دام نه د میږ نه پرېږدي چې میږ واس در ورسي انشاءالله میږ دا جواب درکړي چې د تو په عمر یوت وي او میږ د خدای پاک نه امداد غواړي د 2004 کال د مارچ د میاشتې په 16 تاریخ د شپې لخوا د کولم پاول د اعزاز او میلمستیا لپاره په زرګونو ملیشو او فوجیانو ته دا حکم ورکړای سوی و چې د قبایلي مسلمانانو په کورونو حمله وکړي او مؤمن مجاهدین گرفتار بیا کولم پاول ته د مجرمو غلامانو او کنیزانو په شان وړاندې او امریکا ته حواله کړي. د اسلامي امت زمریان چې د سهار د لمانځه د فریضې څخه فارغ شول نو د خپل دین ځان او ناموس د دفاع لپاره د جهاد فریضه پیل کړه چې دا ظالمان صرف په څو ساعتونو کې د ماتې سره مخامخ کړل او د 300 نه زیات فوجیان او ملیشي مردار کړل. توپونه او ټانګونه او په لسګونو غټ غټ موټران د قبایلي مجاهدینو لخوا وسوځول شول. خوار دلیل د کفر ایجنټان کړې یا الله خوار دلیل د کفر